چې مونږه زیاتره کریمونه زمونږه د خپل شرکت کریمونه چې دی د ام سی په نامه باندې دی. سی کریم ده خاص ده داغونو لکو ده پارمون پا کیوسکو ده سیرم ده ده داست تاسو خپل کمپنی ده دازمون خپل کمپنی درود او سلام د سنشاین افغانستان ټول درنو او قدرمنو لیدونکو ته په دې هیله چې ټول روغ او جوړ سي او د عافیت جامې مو پر تن وي. نن یو ځل بیا زه خدیجه صدیقي ستاسو خدمت کې حاضر یم او راغلی یم ملنګ جان شینواری ته سیم البته سیم ساریو دکان ته چې دلته غواړم چې نن تاسو ته یو په زړه پورې او ښه خپرونې تاسو ته وړاندې کړم. نو راځئ چې لاړ شو د خپرونې خواته ما سره تر پایه پورې مل اوسي او راځئ چې لاړ شو د ملنګ جان شینواری خواته. راضی چلار شو نگه چه دا معرفت تم ضرورت نلری خوز به دیدین پخته نوکم. سلام علیکم. و علیکم السلام مستقیم شه بخیر راغلی. من نه تاسو خی؟ من نه کور موادم خوشحاله وسی. من نه لیدون که تخپل زان معرفی کی؟ من نه کور موادم زمانو ملنگ جان شینواره دی پنینگ رهار ولیت که ده غنم و مندهی کسی ها ده جویه پرده ده اجمل خان پنامه بانده مارکت او اول نمبر دکان ما د زما تقریبا په ننګرهار کې او په همدغه ساحې کې زما درویش کاله کیږي. نو په دغه خپل کار کې الحمدلله چې مصروف یو او لګي او خپل کار نه کو. مننه. تاسو په خپل دکان کې کوم ډول جنسونه لري؟ موږ په خپل دکان کې زه زیاتره تجربه چې ده په د کریمونو په اکله کې ده چې موږ زیاتره کریمونه زموږ د خپل شرکت کریمونه چې دی د ام سی په نامه باندې دی چې دغه په ټول افغانستان کې اوس الحمدلله ځای لري. زیاتره خلکو په افغانستان کې اوس ځینې خلکو کریم راوړی دی چې هغه دغه ټاپه نه لري، خو موږ الحمدلله ډیر په اطمینان سره په تسلۍ سره خپل جنسونه ورکړو. ډیر ښه. دا تاسو یعنی خپله جوړ کړئ؟ دا موږ خپله جوړ کړو. موږ په خپل په دوکان کې مثلا د مخ د ښکلا کریمونه دي، عام د داغونو دپاره دي. په دې کې موږ سره باډي لوشن دي، د مخ بلیچ دي، موږ سره فیس واش دي، د ویښتانو کلر دي، همدغسې باډي سپری د خارج مملکتونو سټانډر کمپنۍ ورسره څنګ کې عطرونه او موږ سره تیل او شامپو د زنانو د آرایش با په حساب باندې چې څه رقم آرایش موږ نه وغواړي په هر سټانډر باندې انشاءالله موږ هغه په خپل فروشګاه کې لرو او خپل مشتریانو ته راتلونکي اختر دپاره نوي ایټمې نور هم راواردوو انشاءالله. ډېر ښه. د دې تر څنګ تاسو د مکس کریم هم جوړوئ؟ بله، موږ په دغه کې زه خپله ډېره زیاته تجربه لرم چې هغې کې زما سره زوی مې دی، همداسې یو څو هلکان نور سره کار کوي په دغه فروشګاه کې. نو هغو به هم تاسو ته په ژوندۍ بڼه باندې یا په لیدلو بڼه باندې دغه د مکس کریم جوړول تاسو ته وکړي. تاسو مخکې یادونه وکړه چې په دې دوکان کې موږ شامپوګانې، البته د ویښتو شامپوګانې هم لرو. راځئ دا موږ ته لږ واضح کړئ چې یعنې تاسو کوم جنس شامپوګانې د کوم ډول یعنې کور موادن. مننه، خوشحاله اوسئ. منګه سره د جاپان یا تایلند مشترکه شرکت عمران شامپو دی، شولډر دی، منګه سره پینټین دی، مثلا کلیئر شامپو غانی دی. هغه سټانډر کمپنۍ چې نن سبا په افغانستان کې ډیر زیات نمونه لري، منګه عامدغه شامپو غانی چې
د روسي شامپو پورې د روسي مملکتونو او د تاجکستان د ایراني مملکت دغه سي د ډیرو خارجي مملکتونو منګه شامپوګان لرو او په هغه خمیار سره نه دویم لمبر ان شاء الله بیا په دې کې مشهور کوم دي چې ډیر فایده کوي ډیر شامپوګان چې نن سبا زیاتره خلک منګ نه زیات وړي منګ نه دغه شولډر شامپوګان دي مثلا پاغه کې کشکنګ په نامه باندې شامپو چې د ایختانو د تقویا د پاره د اندغه تیل دي زنګ شامپو دي منګ سره او که درته دغه شامپوګان نمونه واخلم ډیر زیات دا سره زه شامپو د خلکو خواهشات و مطابق زاغه شامپو راوړم چې هر څوک کم ذوق لري زماغه شامپو ورته راوړم الحمدلله چې په ډیر زیات دا سره شامپو لرو خو په ښه ستاندر سره په دې دوکان کې عطر هم لري بله بله او عطر هم لري او عطر هم لري راځي چې هغه ته یو راځي دغه زمونږ د عطریاتو بخش دی چې په دې کې د فرانسې روسي هندوستاني او همدغسې د عربي مملکتونو حتی د ترکی پورې دغه ټول عطرونه مونږ سره موجود دي زیاتره زمونږ مشتریان په افغانستان کې د ښه عطرونو خواهشات لري او مونږ په واقعیت سره چې اوس لکه په افغانستان کې زیاتره خلک درهم تر ډیر خوښي په همدې کې مونږ سره کوبکو دی رویال دی حتی داسې عطرونه دي چې زمونږ هغه ذهنونو کې هغه نوم به هم نه وي ولې چې ډیر ته دا سره دي خو بهترین عطرونه مونږ سره دا دي په دې سره څنګ کې مونږ سره مثلا د اتاق سپرېګانې دي د باډي سپرېګانې مونږ سره دلته موجود دي چې دا د هندوستان مملکت عربستان مملکت همداسې د ترکیه او د فرانسې باډي سپرېګانې دي په دې بخش مونږ سره بیا مثلا من دی چې دغه د زیر خول د خولې یا د بدبوی دپاره دا استعمالېږي دې کې ډیر مونږ سره شته دی او انشاءالله راتلونکي کې به هم راځي د ایښتانو رنګونه مونږ سره دي چې په ښه کلر کې او په بهترینې کوالټۍ کې مونږ سره مختلف قسمونه دي دې کې مونږ سره ترکی شته دی دغه رنګونه دي دغه بیا د چین مملکت دي دغه بیا د پاکستان دي دام د پاکستان دي د ایران مملکت دي د فرانسې دي او مونږ سره بهترین او ښه کوالټي هغه زنانه او مردانه دواړه د پاره مونږ خسته کلر لري خلک بیا کوم رنگ ډیر خوښوي چې یعنی هغه جلد هم نه خرابوي کنه بله بله از مونږ زیاتره ورونه چې کوم دي هغه زیاتره د سرنګ خوښي چې مثلا پوسټ تورنکی هغه سی بیا مونږ سره مثلا د موسکا په نامه دی همداسې بیجنګ کلر دی را سره نور رنگونه ور سره دي د موسکا کمپنی او د دغه ځینې رنگونه مونږ سره دي چې دا پوستکی ته هم ضرر نه رسی او ایختان ته ډیر ښایسته کلر ورکوي زنانه بیا مونږ نه زیاتره همدغسې داسې رنگونه اخلي چې هغه هم پوستکی ته ضرر نه رسی او نه جانبي عوارض ولري نو مونږ سره دغه رنگونه دي چې زیاتره خلک په همدغه اعتماد سره مونږ ته راځي او مونږ نه وړي بیا په دوی کې د کوم کشور جنس ډیر ښه وي نن سبا زیاتره چې مونږ نه وځي د دوبۍ مالونه دي چې هغه چین جوړې دوبۍ دپاره او فرانسې دي او ورسره څنګ کې دغه د ترکی رنگونه ډیر زیات خوندور دي نن سبا وروره تاسو مخامخ ځای د لباسونو لپاره هم لري بله بله مونږ لباسونه راوړي دي الحمدلله چې سږ کال مونږ د خپل ننګرهاریانو ماشومانو لپاره د هلکانو لپاره جلکیانو لپاره مونږ ډیر ښایسته لباس دوکان جوړ کړو دغه زمونږ د لباسونو بخش دی چې دې کې مونږ د لس کالن دولس کالنو جلکیانو لپاره جال دی مثلا همداسې دا پنجابي لباسونه دي په دې کې ورسره څنګه کې مونږ د ماشومانو د سکولونو دي د وړو او د نوزاد ماشومانو د لپاره مونږ خسته لباسونه ورسره څنګه کې د الکانو د لپاره بهترین او خسته لباسونه د غلی لباسونه چې اوس کوم راغلي دي د دغه ورور سره چې کوم پلاس کې دي کارټن دی او بهترین او خسته لباسونه مونږ ټول زیاتره چې څومره مونږ راوړي دي د غلی لباسونه اوس
د وړو او خسته ګلالي ماشومان د پاره همداسې دغه د جلکیانو د پاره دغه بیا د نوزاد ماشومان د پاره ډیر خولي او خسته ورسره څنګه دغه لباسونه چې کم دی خالدار نو مونږه دغه لباسونه د خپل نگرهار د خولي همیشه بهار د اوسیدونکو د خولي ګلالي ماشومان د پاره مونږه دغه لباسونه یو فروشګاه ترانسته مننه تاسو په خپل دکان کې د خیزان لپاره هم کالي لري کنه بله بله مونږه د زنانو د پاره الحمدلله چې دا دغه دوه درې ورځې کېږي چې مونږه ډېری خیسته کولی جوړی راوړی دی چې هغه د ننګرهاریانو ډېر خاص ذوقونه دي دې کې خیسته رنګونه هر یو رنګ یې ډېر داسې خیسته او زړه راښکونکي رنګونه لري هغه که کم رنګ یې غواړي او که تیز رنګ یې رنګونه غواړي یا دا قیمت یې څو دی مونږ دغه په ننګرهار کې الحمدلله زمونږ مشتریان کولی شي چې په ننګرهار په ټول ښار کې بیې کې که په ننګرهار کې زما او د عمده فروش به یو شل افغانۍ فرق کړي انشاءالله ډېر په ارزانه قیمتونه بي او دا د کوم ځای څخه دی دا دې کې یو ځای پاکستاني راځي او یو ځای هندوستاني راځي دوه قسمه مونږ لرو انشاءالله ډېر ښه مننه ورور استاسو کورمدن خوشاله اوس ډېره مننه تاسو درم چې راغلي زمونږ فروشګاه ته راغلي او مونږ سره دغه خپل قیمتي وخت زایک ډیر مننه کوم ودان هر کله را شیخ خلن جوړ مننه لستاسه سره کوم ودان لیدونکو تاسو ته مخکې وویل شو چې مونږ تاسو ته دغه کریم په عملي بڼه درخوایو نو راځئ چې وګورو چې دا کریم څنګه جوړیږي سلام ورور څنګه یې سلام په خپله خیسته کړی د خیر مننه ورور ستاسو نوم څه شی دی زما نوم خدای اسحاق شینواری ژوند څنګه تیریږي الحمدلله شکر ښه تیریږي څه مصروفیت لري تاسو مصروفیت مې دا دی چې بس حاجي صاحب سره زه دویم همکار یم هم مکس کریم جوړوم هم په کاسمیټکس کې زه کار کوم نو راځئ چې وګورو دا څنګه دی د کریم را غیستل کیږي د ایم سی کریم دی دا خاص د داغونو لکو دپاره مونږ پکې یوز کوو دی سیرم نه دی دا ستاسو خپله کمپنی دی دا زموږ خپله کمپنی دی سل فیصده رزلټ یې دی او په ذمهوارۍ سره که مونږ چې زیاتره مشتریانو ته ورکړي مونږ ته په 99% رزلټ سره کریم راغلی دی که نه بعد د هغې نه بیا مونږ ورسره داسې کریم مکس کوو چې سپینوالی مخکې راشي ښایستوالی راشي ځینې خلک وي په مخ کې چوملکي اوسي هغې دپاره بیا مونږ جلا کریم ورکی اچوو د هغه چوملکي د خاطره چې چوملکي د منځه یوسي زه به اوس د چوملکي دپاره هم درته وښیم دا پریوایټ کریم دی دا خاص د چوملکي دپاره مونږ یې یوز کوو لکه ځینې زنانه وي یا بې وخته بیکپ یې ډېر استفاده کړي اوسي د هغې سره دا مخ میده مې د چوملکیانو ته ده که هغې دپاره مونږ دا ورسره یوز کوو ډېر ښایسته رزلټ سره مونږ ته نتیجه راکوي دا هم بس دې کوټې کې واچو ورسره بیا ام سي کریم دی دا سیرم دی او بیا دې سره بیا چې کله مونږ د استعمال طریقه ورته وښي دې سره بیا مونږ صابون هم ورکوو او د ام سي خپل کریم دی صابون هم شته دی او هسې پیسواش چې دی هغه مخ دپاره بیا مونږ ورکوو په مخ کې میده میده میخه کې اوسي غواړي چې هغه میخه کې ورکې شي د هغې دپاره بیا د ام سي پیسواش سل فیصده په ذمهوارۍ سره په یو وخته کې رزلټ ورکوي ده بس فلحال به دا ورسره داسې مکس کړو چې دا هم چې مکس کړو بس که
د کې بیا یو زمون خوش کپسوله چې هغه کپسول د خاطره چې کوم مثال مخ خوشکی یا غړواله ډیر ولري هغه د پاره مون خپل د پیښونه خپل یو زمواد د پودر دی د میکس کپسول مون ورته وي دا بیا په کې مونږ استفاده کوو بیا دا خوکم نقص نه لري نه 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 نقص سل په سره نقص نه لري نقص کیمیاوي مواد نقص نه لري لکه دا هغه د مخ فرمولې د خاطره مونږ دا په دې خاطر وکړو چې مخ وړواله کنټرول کی زه تر مخونه ډیر وړ لري منګرار هوا ډیره ګرمه ده په دې خاطر موږ ته د استفاده کوو بس دا حل شو زه دا بیرته خپل زه تر مشتریان وی چې یو د وی کې واڅه خو زه به ورته پام دی دواړو د بو کې فیک کم بیرته او استعمال ډیر خسته رزل سره لکه مونږ ته چې نتیجه راغله سل په سره راغله ده یعنی تاسو تر اوسه چا نه دیوالی چې دا خراب نه نه ته الحمدلله تر اوسه پورې چې ملنګ جان شینواری دکان نه چا میکس کریم وړی دی نور مشتریان ځان سره راوړي او بار بار همدا ویل تاسو خپله مو ولیده چې مشتریان څومره پروشاد د میکس کریم تر اوسه پورې ولاړ وی تاسو ولیده په خپلو سترګو په الحمدلله ډیر مشتری لرو د میکس کریم په پرتله ډیر مونږ مشتری لرو رزلټ یې مونږ ته ښه دی بس دا فلحال میکس شو خو بس دینا بعد دی دیگه سر بم پاور پیک کو بس دا میکس مونگ تیار که ورطا دیگه بیا مونگ نوری فارمولی هم جورو دا خود سه چه نارمل فارمولا دا دیگه بیا مونگ دا غولا کو دا پارا سلفی سه دا پا گیرنتی سرم په وو ورځو کې رزلټ سره به دا موږ ته رزلټ راکوي او دې کې بیا د دانو لپاره زیاتره داسې مشتریان دي چې د هر رقم ډاکټر نه نقص هم خوړلي اوسي رزلټ یې صحیح نه یې خوړلی نه رزلټ یې صحیح نه دی ورکړی او چې مونږ کوم فارموله ورکړې ده الله نه لاک لاک شکر دی بار بار ورپسې نور مشتریان هم رالیږي هماغه فارمولې پسې هغه فارموله چې ده بیا ام سي میکس کریم او سیرم دی چې دې سره بیا مونږ یو ځای چې دی صابون هم ورته ورسره نتیجه ډېره ښایسته ده مننه وروره خیر اوسې ژوندی اوسې مننه وروره دا زموږ نننۍ خپرونه چې د ملنګ جان شینواري سیمساري دکان ته راغلی وو او الله دې وکړي چې زموږ له خپرونې څخه خوند مو اخیستی وي تر بلې خپرونې پورې چې زه خدیجه صدیقي ستاسو خدمت کې حاضرېږم تاسو پاک الله ته سپارم خدای پامان.